تاته چې سو ګورې آشنا په تماشا ودرېږي تاته چې سو ګورې آشنا په تماشا ودرېږي ګوته په خوله درته حیران خلک په خو ودرېږي زما د مینې فقطو پسې به ځان ووجنې زما د مینې فقطو پسې به ځان ووجنې چې سپېلنی زما د قبر پسې نه ودرېږي چا چې زه قتل کړم هغه ته سم حیران حیران یم چا چې زه قتل کړم هغه ته سم حیران حیران یم هغه سړی مې جنازه کې په مانځه ودرېږي زمونږ د زړونو کوره کې ستا نظرونو مات کړل زمون د زړونو کوره کې ستا نظرونو مات کړل چې ستا نظر وي د زړه کور به زمونږ څه ودرېږي داسې څوک نشته چې مې ژوند بیا برباد کړي داسې څوک نشته چې مې ژوند بیا برباد کړي لږ شان کا راجمه د ژوند خواږه در سره ودرېږي د ژوند غمونه مې ټوله ورځ دا زړه وخوري د ژوند غمونه مې ټوله ورځ دا زړه وخوري د شپې د یار غمونه زړه ته سم دمه ودرېږي تاته چې څوک ګوري آشنا په تماشا ودرېږي ګوته په خوله درته حیران خلک په خو ودرېږي زما د مینې په کتو پسې به ځان ووجنې چې سپېلنی زما د قبر پسې نه ودرېږي.